السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د حماسی کاروان د گروپ ټول ملګرو ټول غ مسلمانان ورونه چې دما بیا دغه تحقیق اوري نو مسلمانان ورونو دیمون د نن ورځې خبر په دغه عنوان باندې ده مونږ چنګیز خان مات کړ خو اختلاف مونږ مات کړلو هر وخت کې مونږ افغانانو بلکې مونږ مسلمانانو ډېرې قربانۍ کړې دي خو کله کله مونږ اختلافونه کړي دي هغه د مونږ قربانۍ او د مونږ لویې سرښندنې هغه د اختلافونو د وجې نه د په اوبو باندې لاهو شوي دي نو د مونږ د افغانانو یوه لویه تاریخي کړنه ذکر کوم چې هغلته مونږ د دنیا یو لوی جابر چې د تاتاري لښکر مشر چنګیز خان و ماته ورکړله خو ولې مونږ د اختلاف د وجې نه بیرته ناکام سولو نو مسلمانانو ورونو نو په دغه خبر کې مسلمانانو ته یو لوی عبرت پروت ده چې مسلمانان باید اختلاف ونه کې مسلمانانو ورونو کله چې تاتاري لښکرې د چنګیز خان په مشرۍ باندې له مغولستان نه راووتلې او په اسلامي نړۍ باندې راتیت سولې نو هغه زمانه کې یو لوی خلافت او یو لوی حکومت خوارزمي حکومت و نو خوارزمي حکومت هغه بادشاهي ډېره اوږده وله زمونږ د افغانستان د امو دریا نه ای خواته هم د دوی بادشاهي وله او د افغانستان جنوب کې او ایران په ډېرو ساحو باندې خوارزمي حکومت او خوارزمي بادشاهي وله کله چې خوارزمي حکومت اصلي مشر چې و هغه سکوت سو یعنی د چنګیز خان په لښکرو په مقابل کې ماته وخوړله چې هغه د امو دریا هغه طرف ته د ازبکستان او ترکمنستان طرف ته هلته چې کومه لویه سلطنت د ده خوارزمي حکومت و هغه د تاتاري لښکر په مقابل کې ماته وخوړله خبره د خوارزمي حکومت جنوبی طرف ته راغله نو جنوب طرف کې د خوارزمي حکومت مشر چې و هغه د جلال الدین ابن محمد ابن خوارزم شاه و د ده بادشاهي دلته په دیج کې وه نو کله چې خوارزمي حکومت بادشاهي دلته و او د دې دغه خلافت مرکز چې و هغه غزنی ولایت و نو په غزنی ولایت کې د جلال الدین ابن محمد ابن خوارزم شاه د خوارزمي حکومت یو لوی مرکز جنوبی حلقې مرکز دلته و اصل خو یې مشر پلار و خو د جنوبي حلقې چې غزنی کې مرکز و هغه دلته سلطنت و او بیا دغه د غزنی نه نیولې داسې کابل غزنی د مونږ د افغانستان جنوبی ولایتونه آین تر سند پورې نهر سند چې اوس د کراچی دریاب ورشي پورې ډېرې ساحې د پاکستان هم د خوارزمي بادشاه تر سلطنت لاندې ولی نو کله چې د چنګیز خان لښکرې دلته راغللې کله چې د چنګیز خان لښکرې خوارزمي حکومت چې اکثره برخې سقوط سوي ولی نو جنگ غزنی ولایت ته راغی نو غزنی ولایت کې په مسلمانانو کې یو قسم رعب ګډ و ځکه د هولاکو خان او د تاتاري او د چنګیزیانو هغه رعب ټول مسلمانان ویرولي ول او ډېر اسلامي وطنونه تاتاري لښکرو لاس ته ورغلي ول کله چې غزنی ته هم راغلل نو مسلمانان ضرور یو قسم په رعب غوندې ول خو هلته مسلمانانو یو لوی حکمت وکړ هغه دا و چې سیف الدین بغراق یې ورته ویلې چې دا د ترکانو مشر و د اتراکو د ترکانو مشر و دیم راغی او ملک خان چې د هرات والی و هغه وخت کې د هرات مسؤول و مشر و د خوارزمي حکومت
یا د خراسان د څنګه نو هغه ام سقوط کړي او هراتم سقوط کړي او هراتم نیولی و د تاتاری لخکرو نو دغه درې لوی اسلامي ځواکونه سره یو ځای شول. ملک خان چې د هرات والی و، سیف الدین بغراق چې د اتراکو د مسلمانانو مشر و، او جلال الدین ابن محمد ابن خوارزم شاه دوی په شریکه مشوره وکړله چې د تاتاری لخکرو سره جنگ کم جکی کو. نو غزنی ته نږدې په جوار د غزنی کې و یو ځای ده چې هغه علما په بلق باندې یادی. نو غزنویانو ته که څوک دما د تحقیق اوري نو د غزنی مربوط یا په تاریخ کې معلومات لري، نو دغه بلق چې کوم ځای ده په غزنی کې نو کېدی سي یا دا لفظ معرب وي. نو دلته په غزنی کې چې د سختو غرونو په مابین کې وساحه ده او غزنی مرکز ته نږدې ساحه ده، دلته د تاتاری لخکرو د اسلامي لخکرو په مابین کې یو لوی جنگ وسو. درې ورځې د جنگ دوام وکړ. په دې جنگ کې اول وار و چې تر اوسه د هولاکو خان او د چنګیزیانو تاتاریانو لخکرې راغلي وي، د اسلامي نړۍ کې لا تر اوسه ماته نه وه خوړلې. دا اولینۍ ماته وه چې غزنویانو یا مسلمانانو ورکړله دغه ماته. کله چې دلته دوی مات شول نو مسلمانانو کې مخکې داسې یوه خبره ګډه وله چې تاتاریان ماته نه خوري. د مسلمانانو معنویات بیرته راژوندي شول. مسلمانانو یو قسم په زړونو کې جذبې پیدا شولې، ولولې پیدا شولې، د جهاد شوق نورم پکې راژوندی شو. نو دلته دوی د تاتاری لخکر لوی مشر چې و هغه په خپله هولاکو خان په چنګیز خان هغه په تالوقانو کې و، د افغانستان شمال تخار ولایت کې. نو هلته هغه خبر ور ولیږه، دوی دا لخکرې بیرته شاتګ وکړه، عین تر تخاره پورې لاړل. نو هغه خبر ور ولیږه دا جلال الدین ابن محمد ابن خوارزم شاه، غور ته ویلې چې جنگ ته بیا رما بی تسه، بیا جنگ ته راسته، ځکه مسلمانانو کې چې جذبه و دبدبه پیدا سوله. نو مسلمانانو بیا خبر ور ولیږه چې جنگ ته راسه. تاتاریانو نه خلکو د جنگ نه ځان ساته، خو دوی خبر ور ولیږه چې جنگ ته راسه. نو چنګیزان یو لوی لخکر تیار کړ، خو دا واری جنگ په غزنی کې نه بلکې په کابل کې و. مسلمانانو ورونو کابل هم یو لوی لرغونی او تاریخي وطن ده چې کابل انتهایی حدودې چې دي، د کابل شمال د هندوکش غرونه دي چې سکلکند ورته وایي. کاپیسا او پروان ولایت دا هم کابل د مسلمانانو ورونو، او د کابل جنوب چې دا جبال سلیمان ورته وایي چې دا د لوګر ولایت او د پکتیا ولایت تقریبا مابین کې هغه چې اوس هم دغه غرونو ته د سلطان صاحب غر ورته وایي، دا یې بل حد و. او بل حد چې غربي طرف ته کوم حد و، غربي طرف ته باروبا میزوس په نامه باندې غرونه علما یادوي چې دغه غرونه دا د کابل غرب راځي. نو لنډې دا لوګر، پروان، میدان دغه ولایتونه تقریبا د کابل هغه وخت حدود دي. نو په دغو ساحو کې په یو جی کې یو ډیر خطرناک جنگ وسو د چنګیز خان د لخکرو سره. خو بیا هم الحمدلله اسلامي لخکرو د چنګیز خان تاتاری لخکرې ماتې کړلې. کله چې دغه لخکرې ماتې سولې، مسلمانانو دومره غنیمتونه ونیول چې د غنیمتونو سره سره په لسګونو زره مسلمانان چې تاتاری لخکرو بندیان کړي ول، نیولي ول، هغه یې ټول آزاد کړل. خو مسلمانانو اختلاف وکړ. دلته چې دوی ماته وخوړله په کابل کې، او د دین وروسته بیا مسلمانانو په غنیمت باندې اختلاف وکړ.
د بخاری شریف حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ز پتاسی نه داریګم د فقر دی وجنه پتاسی نه داریګم چې فقر به محلاک کی بلکې دنیا به در باندې ډیر سی رغبت په پکې وکي نو هلاک بم کی دنیا به محلاک کی نو دلته په غنیمت باندې دی دوی اختلاف راغی د سیف الدین بغرا ملک خان او د جلال الدین ابن محمد ابن خوارزم شاه نو بل اخره د مسلمانانو په مابین کې په غنیمت باندې یو څه جنگ موسو څه مسلمانان هم شهیدان سره نو اما غوچی سیف الدین بغراقم ترین لاړ خپل لخکری بوت للی او ملک خان چې د هرات والی و هغه هم ترین لاړ تنا جلال الدین خوارزم پاتیسو دای چې پاتیسو نو بیا التاغه خبر سو خپل چنگیز خان خبر سو چې دا څنګه سړی د چي دیما لخکرو ته ما ته ورکړل دی خپل را روان سو لوی لخکر راوستو نو مخکې له دینه چې جنگ ورسره وسی جلال الدین ابن محمد ابن خوارزم شاه وتښتید داسې د نهر د سین طرف ته چې کراچی د دغه طرف باندې وتښتید او هند طرف ته واوښتو نو ګوري مسلمانانو ورونو موږ څومره لویه قرباني وکړله چې ټوله اسلامي نړۍ کې چا د هولاکو خان د چنګیز خان لښکرې تاتاري لښکرې نه وي ماتې کړې بیا همدلته چې موږ نه ماتې سولې موږ چې مات شولو نو بیا عین تر بغداده پورې هم بیا دمشق عباسي خلافت او ټوله اسلامي نړۍ یې بیا ونیوله نو ګوري مسلمانانو ورونو خصوصا افغانانو ورونو هر وخت موږ قرباني کړې ده ډېره لوی جابرانو ته مو ماته ورکړې خو اختلافونو بیا موږ ته ماته راکړې ده باید موږ ومنو موږ افغانان لوی جابرانو ته ماته ورکړې خو اختلاف موږ ته ماته راکړې ده موږ کله چې روسان مات کړل یو لوی ځواک و هغه ماتېدل بیخي هغه ماده پرستو د روسانو ماتول لا نه منل خو موږ بیا اختلاف مات کړلو هغه جهاد مو چې وکړ هېڅ ثمره مو ترنه ونه لیدله موږ د دنیا لوی زبر ځواک امریکا ماته کړله او ورسره په څنګ کې ټوله دنیا یا ناټو مو ماته کړله خو الله پاک دی وکړي چې دا وارې موږ د تاریخ نه زده کړه وکړو چې الله دې ونکړي چې موږ خو دا لویه مغروره دنیا ماته کړله چې موږ اختلاف مات نه کړي او بل مسله خبره می مسلمانان ورونو دغه ولاتي ډیر کرته د موږ مسلمانان یا علما ورونه یا به فکر نوی داسې مسلو ته چې هغه اختلافي مسلې دي داسې متوجي دي ته به وای چې د کفر د اسلام مسلې دي نو دغه باید موږ د تاریخ نزده کو چې موږ باید اختلاف مات نه کی موږ چې دنیا لوی قدرتونه ماتو نو دا د اتحاد دی وجنه خو کوم مختلف سولو اختلاف کو اختلاف بیا موږ ماتوي الله پاک مو جوړ لر مسلمانانو ورونو هر چا چې دی ما دغه خبره واورېدلې یو بل مسلمان ته باید ور واوروي ځکه چې دا د موږ د پاره درس یو موږ د خپل تاریخ نه خبر شو اصل کې دا قصه د غزنی د ماتې خو امام سبکی په طبقات شافعی الکبرا کې هم کړې ده خو دا اکثر تحقیق چې ما وکړ قصه تاتار الی عین جالوت پورې دغه یو عالم تیر سوی دغه کتاب جوړ کړی چې څنګه تاتاري لښکرې راووتلې او تر کمجي پورې بیا په کمجي کې ماتې سولې الله مو جوړ لر الله مو حفاظت وکړه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.